و زمونږ سره قسم میموریانې دي په کمپیوټر کې. اوس ګوره دا زمونږ سره کمپیوټر دی، پوه شوې، د دې دغه زوړ ټایپ کمپیوټر دی. خیال وکړئ دلته دا لاندې چې کوم دی نو دا به هغه ټاور به و، په دې کې به ټول هغه هارډ ډسک او ریمز او میموریانې او مدر بورډ او ټول به دلته پراته وو. له پاسه چې دی هغه ډیسکټاپ و، ټول زوړ ټایپ مې راغستی دی، خو هېڅ خبره نه. اوس ګوره دلته دننه چې زمونږ کومې میموریانې دي هغه دې ته په زړه ونوځم، دا غټ میموري چپ چې کوم دی په هغې کې زموږ سره قسم میموریانې دي. او کمپیوټر چې دی دا ښه باقاعده د دې اکوپمنټس نه رغ شوی دی، د دې نه دا ټول راجمع شوي دي. او په دې کې هارډ ډسک دی، میموري ده، په میموریانو کې جدا جدا دي، په هغې کې زموږ سره ریم دی، ډي ریم دی، ای پریم دی، پرام دی، رام دی، پرام دی، ای پرام دی، ای پرام دی، دا ټول راجمع شوي دي. او د دې نه زموږ کمپیوټر چې دی دا رغ شوی دی، او د دې په ترو باندې زموږ کار چې دی هغه فولفل کیږي. نو اوس په د ټولو نه مخکې زموږ فوکس چې کوم دی په میموریانو کې په هغې به هغه دی رینډم اکسس میموري، ریم چې ورته کوم وایي، پوه شوې. نو ریم چې دی هغه ښکاري څنګه، ریم داسې ښکاري. که تاسو خیال کړئ دا به د کمپیوټر کې خلک دي دا ریم په کم وخت کې ډېر استعمالېږي. اکثر که تاسو خیال وکړئ نو کمپیوټر چې رایټ کلیک وایي او تاسو سیسټم سیټینګ ته لاړ شئ او تاسو ته وایي ستاسو کمپیوټر چې دی مطلب 8 ریم دی. نو 8 ریم څنګه د هغې پیدا او نقصان صحیح. که اوس تاسو په کمپیوټر کې یو ټمپرري فایل کولاوئ، هغه فار ایگزامپل یا د یو لیډ ویډیو سټوډیو شو فار ایگزامپل، داسې ایگزامپل در کوم، او داسې یو براوزر یې تاسو کولاو کړي دی، په هغې کې یوټیوب سټارټ دی، نیټفلیکس سټارټ دی، او داسې ورپسې PowerPoint یو سټارټ کړی دی، یا داسې آوټلک فولډر، دا ټول چې تاسو کولاوئ دا کولاویږي ټمپرري په دې ریم کې. اوس دا ریم چې دی دا 8 ګیګا ریم دی، پوه شوې. 1 2 3 4 5 6 7 8 یعنې ښکاري دي چې 8 ګیګا ریم دی. 8 ګیګا ریم داسې دا رینډم اکسس میموري داسې یو میموري ده چې دا ګوره چې کله هم تاسو کمپیوټر ریسټارټ کو دا ختمیږي، دا ټمپرري. کله چې خیال وکړئ دا چې کله هم کمپیوټر ریسټارټ کړي هغه ټول پروګرامونه چې هغه بیا بند شي، ختم شي، نو دغه شان دي دا اوپن کیږي په ریم باندې، په کمپیوټر کې چې کوم ریم دی. او په ریم کې بیا زموږ سره چې دي دوه قسمه دي په هغې کې. نو په دې کې زموږ سره د ډاینامیک ټایپ ریم چې دی دا په مخه باندې ریفریش کیږي او ګوري چې یاره ډیټا زموږ سره کولاو ده، اپلیکیشن زموږ سره کولاو دی او که نه او که نه و جو هغه بیا مطلب دا دی چې نور سپیس او اویلیبلس کې. خو ډاینامیک چې دی نو هغه ډیټا په مخه پکې ریفریشمنټ کیږي. خیر داسې دومره ډیپ باندې دی ته نه وځو. او دا سټیټک چې دی هغه مطلب په ځای باندې. خو مین شی دا ده چې ریم چې کوم دی هغه رینډم اکسس میموري ده او هغه والټایل دی. والټایل هغې ته ویلی کېږي چې ډیټا پې نه سټور کېږي، مطلب ختمیږي. کله چې موږ هم کمپیوټر ریسټارټ کو نو هغه ختم شي، د هغې مطلب دا دی چې ډیټا ول بی لاست واپس. اوس د دې نه بعد زموږ سره چې کوم دی هغه راځي ډي ریم، ډاینامیک ریم. اوس په دې باندې دغلته مخکې د بحث ما کړی، بیا په دې کې دوه قسمه ریمونه چې کوم دی که نه. نو دا سټیټک خو یو بل خو دا ډاینامیک چې دی د ډي ریم دی ته ویلی کېږي، پوه شوې. دا هم دغه شانتې دی، پوه شوې. دا په غټو کمپیوټر کې ډیسکټاپ کې مخکې اوس خو په کچو کې دا اوس دا کې نشته، کچ دی او که غټ دی، خو انوی خو دا موږ په دې لیپټاپو کې ږدو. د دې مین مقصد دا دی، زه تاسو داسې ایکسپلینیشن در کوم، پلیز د دې لپاره نور ویډیوګان وګورئ، ځان پې نور هم ډیپلی پوهه کوئ. خو زما خو مین مقصد دا دی تاسو پوه کومه چې زموږ سره ډیټا چې دا په کوم ځای کې سیو پرته او هغه بیا په دې موږ پوه شو چې دا ډي ریم څه شی دی، چې د هغې په ترو باندې بیا موږ اپروپریټ ټولز استعمال کو او هغه ډیټا چې دا هغه ته موږ لر کو، که دا ریم موږ بیا ختمو او ډي کمپوز کوي. ختمو مطلب دی چې کله که نور زموږ ضرورت نه راځي نو زموږ سره ګوره ډي ریم دی. او کمپیوټر چې دی ډي ریم دی وایي چې سلوور هم دی او چیپر هم دی، او یوز ان سمال کپاسیټر. دا اکثر که تاسو خیال کړئ یار دا په دې دا اکثر دا ټوی موی ستاسو نه لای په دې کې هم داسې یو قسم میموري دی استعمال کړي که نه، چې هغه هم د یو قسم ډي ریم ټایپ میموري چې هغه د لږ وخته پورې هغه یو شی پکې سټوري هغه بیا ختم شي. یاره اګزامپل سره صحیح نشتی اوري. خو انیوی د هغې نه بعد زموږ سره چې دی ای پرام دی، ای پریم کوم یو دی. نو د ریم دا ټول ریم چې کوم دی دا ټول دا یو نه دی، دا ټول چې کوم دی دا دی
څه ته وایي دا ټمپرري دي پوه شوې دا د ډېر وخته پورې نه وي دا چې کله هم کمپیوټر ریسټارټ شي نو دا د دې نه ډیټا ایریز شي نو اوس ګوره دغه به هم بیا انسپیکټ کول غواړي ښه برابر موږ به ځان پوهه کوو چې یاره دا ډیټا په دغه دا ریسټارټ شو خو دا ډیټا واقعي ډیلیټ شوي ده او که نه دا هلته اوس ریزایډ ده شته اوس ګوره مین شی زموږ سره چې دی که نه هغه دا دی او دا ګوره دا ای پرام نه دی دا ویلی کېږي electrically erasable programmable خو دې ته راځي electrical erasable programmable RAM پوه شوې کوم چې د کمپیوټر نه موږ رایټ کلیک پې وو هغه بیا موږ ډیلیټ کولی شو خیر دا ټول داسې دي اوس زموږ سره د ریم په مقابله کې دی رام نورې او رام چې دی هغه پرمننټ دی هغې ته ویلی کېږي نان والټایل مطلب دا دی چې د هغې نه ډیټا په هغې کې پرته وي او هغه ختمیږي نو دې ته ویلی کېږي ریډ اونلی میموري رام پوه شوې نو دا داسې ګورئ اوس که خیال وکړئ دا پاسنۍ چې ما تاسو خو که نه دا تاسو راوښکې شئ خلکو ټې بعد دا یو چې دی که نه دا تاسو ښه راوښکې شئ دا چیپونه دلته دي او بیا دننه هغې ته انجکټ کولی شئ انسرټ کولی شئ پوه شوې د کوم سلاټ چې د هغې اوس دې خوا دا رام چې دی دی الرډي د پینونو باندې نښتی دی پوه شوې دا پټین یې دی په پینونو باندې نښتی دی دی په ځای باندې دا نه را جدا کېږي دی چې هم کله را جدا شي نو دی په میموري کې لږ ډېر دغه راځي خو دومره نه وي پوه شوې دا یو قسم میموري چې ده دا پرته د څومره تاسو ډیلیټ کړي نه دا اکثر ویلی کېږي فرمویر ته پوه شئ خیال یې وکړئ کله چې هم کمپیوټر تاسو یا وینډو ته کوئ دا کمپیوټر هغې بلو سټیج ته لاړ شي هغې کې سیټینګ یا سیټینګ کې بیا هغه تاسو ته وایي کم یو مطلب دا چې وینډو انسټالوئ او که فلاپي ډسک دی او که کم ډسک دی هغه یو قسم سمال غونډه کې وینډو چې درکړي د هغې سیټینګ چې کم سیو وي هغه ټول په دې رام باندې سیو شوي نو دغه شانتې په دې اکثر ارګنایزیشن چې دي هغه باقاعده د کریمینل چې دي د رام اټیک په دې باندې وکړي او د دې رام په تھرو باندې کمپیوټر ته بیا اکسس وکړي او هغه چې د کمپیوټر ډیټا چې دا هغه ایکسپلور کړي او بهر ته وباسي اوس زموږ سره د رام نه بعد راځي پی رام اګین ډېر ډیپ نو نظم کېدی شي دا واپس دوباره دې ته بیا موږ راځو په ډومین 2 کې که رانلو نو زما یې شوی بیا ما ته یاد کړئ اوس دا پی رام دغه یو شی دی ګورئ اوس دلته چې و دلته په دې بورډ باندې دی نښتی و هغه پینونه یې هغه دننه ورغلي دي نی او دې سیټ ته چې اوس کوم دی دې سیټ ته چې دی اوس راوښکی شوی دی پوه شوې نو اګین دا داسې میموري ده چې دا نه ختمیږي دا خامخا په ځای باندې نو اوس په دې پروګرامبل ریډ اونلی میموري چې کومه ده دا داسې په دې کې چې کومه ډیټا په دې پرام کې پراته دا نه چینج کیږي دا چې کمپنۍ ورته څه ورته نه کړي دي هغه به کې ښه باقاعده پراته هغه په هغې کې چینجز نه راځي هغه پرمننټ نو دا پرام کې راځي اوس زموږ سره د هغې نه بعد چې کوم دی هغه دی erasable programmable read only memory EEPROM is non-volatile like ROM دا هم بس دی دا درې ونه چې دا یو فیملی غونډه کې ده پوه شوې دا هم نان والټایل دی مطلب دی دې کې چې کومه ډیټا دننه سټوري هغه په ځای باندې پرته او هغه نه لر کېږي مطلب دا چې چینج کېږي نو او نه ډیلیټ کېږي غیر اف کورس تاسو اوس داسې ووایئ چې یاره دې څه وایي چې دا نه ډیلیټ کېږي یو خو پته کوم د ډیلیټ کولو ډېرې طریقې دي هر یو شی ډیلیټ کېږي خو په اصل کې هغه نارمل ایمیج چې زمونږ کم دی موږ وایو چې دا ډیټا په خپله باندې نه ډیلیټ کېږي کله چې کمپیوټر ریسټارټ شي نو ډیټا به کې پرته وي څومره پورې یا پارټیشن یا داسې نور څه پروسس تا فالو کړي نه وي اوس زموږ سره چې کوم دی لاست ون هیر هغه دی EEPROM څه شی دی EEPROM چې کوم دی هغې ته ویلی کېږي د دې مطلب دا د electrically erasable programmable read only memory د پټو دی چې تاسو وګورئ چې په خپله پې پوه شئ دا USB چې کوم دی د استعمالی EEPROM پوه شوې دا که چې دا په تاسو اني ټایم دا USB چې دی مطلب ډیټا ورته دننه کولی شئ ډیلیټ کولی شئ نو دا الکټریکلی تاسو ایریز کوئ دا کم ډیټا چې په دې کې ده پوه شوې نو دغه شانتې دا په ریډ اونلی کې هم راځي
ما ته دا یو اس بي ورکړی ریډ اونلی کې پوه شوې خو دا په دې کې چې کوم تاسو دا یو اس بي په هغې ځای کې راتلی شي چې کله تاسو یو وینډو رخ کوئ او هغه یو اس بي ته وردننه کوي او بیا هغه وینډو تاسو انسټالوئ کمپیوټر ته هغه په ریډ اونلی کې راځي او کله چې هم تاسو وس نارمل یو اس بي استعمالوو که نه نو هغه په ریډ رایټ کې هم راتلی شي پوه شوې هغې ته تاسو تللی شئ او په هغې یو اس بي کې دننه هغه دی ای ای پرام خو هغه رایټ کې هم راتلی شي ځکه چې هغه تاسو په هغې کې ډیټا چې کومه ده تاسو چینج کولی شئ نو هغه بټوین د ای ای پرام او بټوین د ای ای ریم ای ای پرام ان ای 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 پی رام ای ای پی ریم دا دواړه تاسو میکس کولی شئ نو یو اس بي چې دی نو هغه موږ ښه باقاعده ایډیټ کولی شو او فایل چې دی هغه موږ اني ټایم د هغې نه لرې کولی شو او واپس یې بیا ورته هم کاپي کولی شو اوس ګوره زموږ سره نیکسټ تاسو که خیال و د دې نه مخکې اخوا ځمه دې خوا د سپیشل پبلیکیشن چې کوم دی دا ګایډ ټو سټوریج انکریپشن ټیکنالوژي فور ان یوزر ډیوایسز چې کوم دی زه خدای سیل وکړې مملینګ کومه یا ډېر ستړی یم پوه شوې خو دا خیر داسې که تاسو پوه نه شوئ هېڅ خبره نه ده زه بیا دې ته واپس راځم او دا بیا موږ دوباره چې دی ریویو کوو وروسته اوس په زموږ سره چې کوم پرام تاسو بر وکتو دا میموری چې کومه ده فرمور چې کومه ده فرمور دا یې ګورئ اوس په دې پټو کې دلته تاسو ګورئ دا لاندې دغه یو چپ دی دا غټ مدربورډونه کې چپ دی په دې باندې کچ دا تور کم لګېده د خپې چې نښتې دي دا فرمور دی فرمور ګوره دا تاسو ما په اول کې وي دا یو کمپیوټر بایس چې کوم دی که نه په دې باندې یا راوټر یا سویچ یا داسې هر یو موسټلی دا کمپیوټر دا کم یا د موبایل نه دی موبایل کې دننه ستاسو فرمور وي پوه شئ د هغې لپاره ښه باقاعده اپډیټس راځي او ستاسو د کمپیوټر کې دننه چې دا کومه وینډو ده دا په دې په ترو باندې چلېږي دا ساري د سلفون کې دا وینډوګانې چې دي د دې فرمور په ترو باندې چلیږي او دا دې سره کمیونیکیشن کوي ښه باقاعده او د هغې په ترو باندې دا ډایرکټ کېږي دغه شان زموږ په کمپیوټرو کې هم په چپټونو کې دی هغه په هغې کې زموږ سره چې د کمپیوټر سیټینګز کم دي بایس چې ورته کوم وایي هغه پکې ټول سټور شوي دي نه ده دلته زموږ سره که خیال وکړو نو دا دغه چپ چې دی دا موسټلی یو شانتي دی ټول چپونه نو دا فرمور و فرمویر اوکې د اوس زموږ سره سالډ سټیټ ډرایو چې کوم دی که تاسو خیال کړی مخکې زموږ سره د غټې دا هارډ ډسک کې وي یو خو به د دې اواز هم د حد نه سیوا او ګرمي به هم د حد نه سیوا کوله او اوس خو دا چې راووتو چې دا لاندې به کې بیا کم دي دا بسونه دي دا ډاټونه ونه کړي او دا کمیونیکیشن کوي په الکترونیکل وی باندې او فاسټ همې د سیکنډونو په حساب کې ډیټا چې دا هغه ته یو ځای نه بل ځای ته ځي او مطلب دا دی چې ایریز کېږي هم په اسانه باندې خو ډاون سایډ یې دا دی چې تاسو دا ډیګاس کولی نه شئ په میګنیټ په دې باندې کار نه کوي ځکه په دې کې څه میګنیټ یوز شوی نه دی نو ایس ایس ډي چې دی دا د ای ای پرام او د ډي ریم کمبینیشن دی ای ای پرام دا ګورئ ای ای پرام چې یو زموږ سره دا اخرنی و دا مطلب دا دی چې ډیټا دې ته لاړ شي که تاسو اني ټایم دی ورسره وخکل تاسو د هارډ ډسک د کمپیوټر نه وخوا ډیټا خو ورکېږي نو دغه شان د یو اس بي به ترو بشن کچ یو اس بي او د هارډ ډسک یو شانتي او زموږ سره ډي ریم څه شی دی ډي ریم زموږ سره چې دی هغه ډاینامیک دا دی اني ټایم ته تاسو ته اني ټایم هغه راوخکې شي ډیټا او اني ټایم تاسو په هغې کې چینجز کولی شئ او مطلب دا دی چې لکه اني ټایم ډیټا چې دا هغه ماډیفای کولی شي مطلب اوس که تاسو هارډ ډسک اوس راوتي نن سبا که نه د کوم سالډ سټیټ هارډ ډسک چې دي او په هغې کې زما سره خپل باندې شته زما فایلونه موسټلی په هغې کې سټور شوي او زه په هغې کې سټور کوم ځکه چې سالډ سټیټ کې دا کار دی چې خو حد نه سیوا تیز دی دا بله تاسو په ډي ریم کې ویل دی چې سلو دی خو نه خیر دا یو ټیکنالوجي دی استعمالوي خو دا سالډ سټیټ چې دی دی ډېر زیات تیز د حد نه تیز راخ کړی دی او په دې کې مطلب دا دی چې تاسو کوم انفارمیشن سیو کوئ نو هغه ښه باقاعده سیو کېږي او دا چې بیا تاسو د هغې نه ډیلیټ کوئ یې هغې لپاره بیا ښه باقاعده Gora, to ensure no data is readable, we must use ATA secure erase and destruction of SSD.
ATA secure eraser چې دا یو قسم پروسس پروسیجرز دی او ټیکنالوژي دا چې دا به موږ استعمالو په دې هارد ډیسک په دې SSD هارد ډرایو باندې چې د دې نه موږ ډیټا چې دا موږ ختم کو کنه دا ډیټا به کې پرته او یا زموږ سره بل چويسز دا دی چې دا موږ 100% ډیسټرکټ کو او ختم کو او ټوټي کو د هارد ډیسک نو ډیټا چې زموږ سره کومه ده هغه به بیا زموږ سره سکیورلی چې دا ډیلیټ شي نو دا دویم ډومین زموږ سره ختم شو پوه شوې خو په دې کې اخرنۍ DLP باندې لږ بحث کوم او دا ویډیو ډېر اوږدې ته ځینو دا بندوم او بیا به شروع کوم د نوي ویډیو نه نو هغې نوي ویډیو کې به دا چې لنډه به هم یو زر به هم ختمه شي